اچھا نن به مونږه چې کوم دا زموږ لیاوټ دی اکټیویټي انډرسکور مین دا به ډسکس کوو ټیک ده نو تاسو ته ما ویلو چې په ایگزامپل کې به موږ سره یو څه وي یو به روټ ټیګ وي روټ به همیشه یو وي او باقي هر څه به څه وي په دې روټ ټیګ کې به دننه وي دا یې لیکلی دی کانسټرنټ لیاوټ نو بیسیکلی کله چې موږ یوزر انټرفیس جوړو نو موږ سره دوه شیزونه وي یو ویو ګروپ وي او باقي څه وي باقي ویو وي لکه ویو څه ته وي بټنه یو ویو ده ټیک ده ریډیو بټن څه شی دی دا یو ویو ده چیک باکس څه شی دی دا یو ویو ده and so on دې ته موږ دلته ویو یا ویجټ ورته هم ویلی شي صحیح ده ویجټ ورته هم ویلی شي او ویو ګروپ څه شی دی view group کار کوي as a container کار کوي مطلب دا چې کوم views دي دا بټن ریډیو بټن چیک باکس ایٹسټرا ایٹسټرا دا به موږ چرته پلیس کو دا به موږ په دې ګروپ کې پلیس کو په view group کې او د view group څه وی د دې لے آؤٹ پری ډیفاینډ چې لکه دا په کم ترتیب سره راځي لکه لکه چې ما سره درې بټنې دي او دا زه په یو سپیسیفیک ویو ګروپ کې پلیس کوم نو دا هغه چې کوم ویو ګروپ ته دا غي چې کوم هغه لیاوټ ته مخکې نه ډیفاین وي چې دا بټنې په کم ترتیب سره راځي هوریزونټل به راځي ورټیکل به راځي خط به راځي بر به راځي صحیح ده نو کم ویو ګروپس دي موږ سره لینیر لیاوټ ته ریلیټیو لیاوټ ته frame layout थे constraint layout थे देने अलावा grid layout थे coordinator layout थे सही था दा बगे چې کوم ډېر frequently use کیږي نو دا view groups دي یا دا containers دي خبره clear ده نو چې کله موږ اکټیویټي واخلو بای ډیفالت پای کې کم یو کنټینر راځي دا کنسټرینټ لیاوټ پکې راځي تاسو دلته کې غور وکړئ دا کنسټرینټ لیاوټ دی خدا له کمپلیکس دی دا به موږ په مزه ډیسکس کوو دغه چې کوم د ټول نه آسان دی دا دی لینیر لیاوټ صحیح ده نو موږ به څه یوز کوو موږ به دې ځای کې دا به اخوا کوو نو دې په ځای به زولي کوم لینیر لیاوټ linear layout چې دا ځای کې دا د opening tag شو او دا څه شو دا closing tag شو linear layout ها دغه علاوه کته سودا وګورئ دا XML namespace Android XML namespace app او XML namespace tools دا basically namespaces دي او په دې کې rules defined دي صحیح ده predefined rules دي predefined rules څنګه دي دا بل اکثر کلیر شي نو دا linear layout چې کوم دی دا زموږه root container شو اوس چې هر سی او سی په دې linear layout کې به دننه وي څه خبره کلیر ده اچھا linear layout څنګه controls place کوي یا خو به horizontal راځي او یا به vertical راځي ٹھیک ده دین علاوه width height دا کته سره ویو ګروپ وي او کته سره ویو وي نو ورته هایډ ولته خامخا منشن کې دا پراپرټیز دي صحیح ده چلو شو پراپرټیز نو لی آؤٹ ورت او لی آؤٹ هایټ دا منډیټری دي دا به تاسو خامخا منشن کوئ نو کو اوس موږ وګورو دې ځکه نو دا هم سره لینیر لیاوټ دی دا غي ورت او دا غي هایټ چې کوم دی هغه منشن کړی دی صحیح ده بیا موږ سره دا بټن دا نو دا بټن هم ورت او هایټ چې کوم دی منشن کړی دی دا شان کې تاسو سره نورم کنټرولز وی دا غي وسی وی ورت او هایټ وی دا شیزونه کنسټرینټ لیاوټ سره دلته کې ضرورت نشته فلحال نو څه آیډیا کلیر شو کنه ها د بټن ورت څومره دی
ریپ کنټنټ چې څومره په دې کې لیکل شوی دی yes او هایټ یې څومره دی چې څومره په دې کې لیکل شوی دی لکه لټ سه په دې کې د لیکل سیوا شي نو دې ورت به اتوماتیکلی سکی زیاتیږي به صحیح ده او کنه راځي نو بیا به هایټ هم سیوا شي صحیح شو لا نو دا څه شی شو ریپ کنټنټ ریپ کنټنټ مینز چې په دې بټن کې څه لیکل شوی دی هغه د دې ورت شي د دې بل پراپرټی څه کې دی شي میچ پیرنٹ نو چې څومره پیرنٹ دی اوس د بټن لپاره پیرنٹ څوک دی دا لینیر لیاوټ ٹھیک ده دا لینیر لیاوټ چې کوم نه دا بټن لپاره پیرنٹ دی نو زور دیم چې څومره دا پیرنٹ دی دومره دا بټن ورت هم شي خیالو کې دا څه دا دا ز ریپ کنټنټ کما چې څومره ټیکسټ لیکل شوی دا به دا عمر شي دا هم په ټیکسټ موډ کې کار کوي ته وګورئ دلته کوم سره یو ډیزاین موډ هم دی ټیک ده نو تاسو کولای شئ چې دا سلیکټ کوم دي کې ورته پراپرټیز راشي ټول څنګه دا لیاوټ ورت او لیاوټ هایټ لیکل دي کاری دیتا نو تاسو دې ځنم چینج کولای شئ دا میچ پیرنٹ کو دا میچ پیرنٹ شو دا شانتي هایټ کې هم زم میچ پیرنٹ کم اوس دا ټوله بټن شو تاسو سره ځکه چې دا میچ پیرنٹ او میچ پیرنٹ نو چې څومره پیرنٹ دی هغه دا بټن هم شو نو تاسو دې ځنم دا پراپرټیز چینج کولای شئ او دا ډېر زیات پراپرټیز دي به تحاشا پراپرټیز دي صحیح ده دغه کې څه دی دا زموږ کمپوننت ټری دا زموږ لینیر لیاوټ ته روټ او پای کې دنه څه شی دا بټن ده اوس که زه یو بل بټن راوالم او دې کې پلیس کوم نو دا ولې نخکاری ځکه چې د چې کوم دی میچ پیرنٹ ته دا ځکه نخکاری دا زه ریپ کنټنټ کوم نو ته به زه ملو شي صحیح ده نو زوم سره دوه بټن دي یو دا بټن ده او یو دا بټن ده خدا څنګه پلیس کیږي هوریزونټل پلیس کیږي ٹھیک ده که زه یو بل بټن راوالم او دې کې پلیس کوم دا سره درېمه بټن رااله نو څنګه روان دی دا هوریزونټل روان دی ٹھیک ده خزه دا لینیر لیاوټ سره څه لیکل دي دا هوریزونټل نو دا پراپرټی د اورینټیشن کې بیا تاسو سره هوریزونټل وی او یا به تاسو سره دا ورټیکل وی خو چونکه موږ نه دا منشن کړي نو دا بای ډیفالت څه وی هوریزونټل بای ډیفالت دا هوریزونټل وی ٹھیک ده کنه لکه تاسو د دې کې وګورئ د لینیر لیاوټ کې نو دلته کې څه د اورینټیشن پراپرټی د دې نشته نو کدا اوس بای ډیفالت دا هوریزونټل کې دا ورټیکل کوم نه دا بټن به ورټیکلی راشي صحیح ده او کدا هوریزونټل کوم نو بای ډیفالت ویم هوریزونټل وختي ما ویلو چې کوم دا شیزونه دي دا انډراید او دا اپ او دا ټولز په دې کې رولز دي نو رولز دا دي لکه لټ سه اورینټیشن دی نو اورینټیشن کې ته صرف دوه ویلیوز ورکولې شي ورټیکل یا هوریزونټل په دې کې ته بل څه نشي لیکلې نو دا رولز چتر ډیفاین دي دا په دغه نیم سپیسز کې ډیفاین دي سدلته ډیفاین دي سدلته ډیفاین دي د اوس ما ایرر راغی چې زلګه دا شی زنه پیژنم ولی ځکه چې رولز ډیفاین دي چې کلم اورینټیشن راشي نو هغه سره یا ته ورټیکل سپیسیفای کوي یا هوریزونټل نو هغه رولز چې کوم دي هغه بر ډیفاین دي د زه په خبره کلیر شو نو لینیر لیاوټ ته ورت او هایټ وی اوس د دې ورت څه دی میچ پیرنٹ خط لینیر لیاوټ لپاره پیرنٹ څه شی دی زوم د موبایل سکرین ٹھیک ده چې کوم د اکټیویټی د څومره ستا موبایل وي دومره بس دی دا شی دی میچ پیرنٹ ته ورتم او میچ پیرنٹ دی هایټ صحیح ده سیمیلرلی چې کومه دا بټن ده بټن په دې کې ټیکسټ بټن دی ٹھیک ده د دې ورت څه دی ریپ کنټنټ او هایټ څه دی ریپ کنټنټ ویټ پکې فی الحال خو کو دینا چې دا ویټ څه کار کې دا ول اقتصاد کې راشي نو موږ سره درې بټنز دي او دا درې بټنې څنګه پلیس دي هوریزونټلی او کدا زه د سی ورټیکل کم نو بیا به دا څنګه راځي ورټیکل به راځي ټاپ ټو باټم نو لینیر لیاوټ کې بس دا دوا دغه دي صحیح ده اورینټیشن یا هوریزونټل وی یا ورټیکل وی ها
زوز غواړم چې کومه دا بټنه ده دا د برنه فاصله واخلي د ټاپ نه ټیک ده لکه زم دا ډیره ګوټ کې دی یار یو خو دا د لیفت نم لګه فاصله والی او د ټاپ نه دیم لګه فاصله والی صحیح ده نو د دې چې کومه پراپرټي ده دې ته موږ وایو مارجن څه ورته مارجن نو مارجن چې کوم دی تر ټاپ نه مغستې شي د باټم نه مغستې شي لیفت نه رائټ نه اینڈ نه horizontal start vertical وغیرہ وغیرہ زه ته یار د ټاپ نه مارجن والا څومره مارجن والا لیټس سے 50 زه د کوم ډي پی یوز کو ډنسټي انډیپندنٹ پکسلز ټیک ده نو د دې بټن فاصله د ټاپ نه څومره شو 50 ډي پی او کدا زه کم 10 کم دا بټن مو بیره بر لاړ شي 10 ډي پی صحیح ده اوس دا یونټس چې کوم دي نو دا موږ سره مختلف کېدای شي لکه دا زموږ په خیال پکسلز هم کېدای شي او اس پی هم کېدای شي انچ کېدای شي کنه انچ نشي کېدای او انچز ډېر زیات دي او بیا 1 انچ او انچ خو ته اوس په دغه زیات دی 2 پوینټ سمثینګ سنټي میټر خو دې کې موست اف د ټایم موږ کوم یونټ یوز کوو ډي پی کله چې دغه خبر راشي د ډیسټنس د ورث یا د هایټ نوم به ډي پی یوز کوو صحیح ده او کله چې د فونټ سایز خبر راشي نوم به اس پی یوز کوو اس پی ٹھیک ده نو 10 ډي پی د فاصله کم ځای نشو د ټاپ نه کدا ز سیوا کم نو دا فاصله سیوا شو 20 ډي پی Similarly, که زه غواړم یار چې د لیفت نم فاصله والا د ګس لاس نه نو څوکه مارجن لیاوټ مارجن لیفت صحیح ده لیټس دا ما 20 ډي پی کا نو دا فاصله چې هم د دام 20 ډي پی شو نو د ټاپ نم 20 ډي پی او د لیفت نم 20 ډي پی او ان کیس دا ز میچ پیرنٹ کما نو دا فاصله به دی پریخي وي ٹھیک ده دا اوس میچ پیرنٹ ته چې څومره پیرنٹ ته خو د خانوګه 20 ډي پی مارجن پریخي خبره کلیر ده او ریپ کانټنټ خو ته اوس الریډي پته ولګی چې دا څه شی اوس کدی نه زد اخوا کوم دا ورته او هایټ یا دا یو پراپرټیز اخوا کوم نو دا بیا ماته ایرر راکړي صحیح ده ولی چې لی اوټ ورث attribute should be defined should be مطلب دا mandatory دی صحیح شو نه باقي که په دا ټیکست په کې نه دا پروا نه کوي خو بټن بس وي بس خالی وي پای کې بس نه وي صحیح ده نو ټیکست سره سکیږي په دې د پاسه چې کوم لیکل راځي لکه لیټ سي کلیک می نو دا څه پوج راځي دا د ټیکست پوج راځي صحیح ده چې څنګه د ټیکست د IntelliLogics rocks او د ټیکست د بټن صحیح ده نو ټیکست پراپرټی سره سکیږي دا د پاسه چې کوم هغه لیبل دی هغه چې کوم لیکل شوی دی هغه چینج کیږي نو ورث او هایټ باندې پوه شوي او مارجن باندې پوه شوي نو دا داسې بیا د رائټ نوم کې دی شي د باټم نوم کې دی شي ښه چې څنګه تاسو دا مارجنز په ډي پی کې دا کوئ تاسو ورث هم په خپل سپیسیفای کولای شي د بټن ورث ته تیار چې بس دا درې مانه بټن دي سی وی د دې ورث د یو شان دی نو زه ته لیټ سي دا کا 100 ډي پی صحیح ده یا لګ به سی وکړو 200 ډي پی دا شو او زه ته چې 200 ډي پی دام کا او 200 ډي پی چې کوم دی دام کا صحیح ده نو دا درې مانه بټن اوس د دې سیم سایز دی چې د یو دومره مارجن ور کړی دی نو دا څه شوی دی دا لیفت نه مخکې تللی دی صحیح ده نو دا درې مانه بټن یو څه دي د دې ورث چې کوم دی 200 ډي پی 200 ډي پی او 200 ډي پی نو تاسو دا ورث او هایټ د خپل مرزي هم فکس کولای شئ خو دا موست اف د ټایم میچ پیرنټ یا ریپ کنټنټ ساتو صحیح شو خبره صحیح ښه مارجن باندې پوه شئ تاسو کو ټیبل ویلی وی په HTML کې او دا کې کوم هغه سیل وینو آی کې مارجن او پیډینګ وی کنه ٹھیک ده نو مارجن چې کوم دی نو هغه د بټن خپل سراوندینګ سره اخلي خو کته پیډینګ ورکړو هغه وذ ان په دې دا کې دنه به فاصله صحیح ده لکه لیټس سے دې ته ورکم پیډینګ د ټاپ نو والا لیټس سے والا 20 ډي پی
نو دا چې کوم د بټن کې دنه دا فاصله ده دا چینج کیږي یا لیټ سه دا ما 30 ډي پی کو اوس لږ زیات واضح شو صحیح ده ته ورته یاد چې بس څلور وانه سایډونو نه سو کا واخله پیډینګ فرام ټاپ پیډینګ فرام لیفت او پیډینګ فرام رائټ او پیډینګ فرام باټم څومره والا 30 ډي پی والا صحیح ده نو اوس ټاپ نه 30 ډي پی باټم نه 30 ډي پی دغه نه 30 ډي پی او دغه نه 30 ډي پی د 30 ډي پی په د بسنګ لګي چې کله دا ورچ د دې ریپ کنټینټ صحیح ده نو اوس پته لګي ټیک شو ها اوس سلور ونه سړو نو 30 ډي پی ورکل کنه نو چې کله دا سچويشن مې بیا ته بل مو منشن کا بس یو پیډینګ ولیکه صرف لکه د سیو لکه پیډینګ just padding 30 dp نو دا د سلور لاین اکویوالنت دی چې کله ته سلور وانو سایډز نه ټاپ باټم لیفت او رائټ نه سیم دغه لې نو بیا بل لیکل ته ضرورت نشته بس ته just padding ولیکه صحیح ده او دا هغه مارجن د پاره هم دی لکه لړ دا بټن دا ته چې دا هر سایډ نه مارجنز د دې سیم وي خو شي په دې باندې نو دغه بټن ته څومره پیډینګ ورکو 30 dp نو with in په دې بټن کې دنه 30 dp دی فاصله وایي خو اوس کدا لینیر لی اوټ ته ز پیډینګ ورکم دا چې کوم اوټر لینیر لی اوټ ته دا یو نو سبا کې دې کې دنه چې هر څه دی اوه عمره پیډینګ په واخلي نو زه ته ما پیډینګ خدا کم ټیک کې مزه لینیر لی اوټ کې لیټس سی واخله 16 dp نو کتا سو ګوري دا 16 dp دا مطلب په دې دغه کې دنه په لینیر لیاوټ کې دنه پیډینګ څومره شو 16 dp شو صحیح ده نو په مارجن او په پیډینګ باندې ورسېدي او width او height دا منډیټری پراپرټی ده ټیکسټ چې کوم دی نو هغه د لپاره چې کوم ټیکسټ دی هغه راځي صحیح شو بل یو پراپرټی ده هغه د آی ډي ID like let's say dash for btn click کدا زو خیال کړی تاسو HTML کې هغه div ته یاد هغه تا ID ورکوي ولې ورکوي چې هغه به د CSS کې دا ID په تھرو باندې یا د کلاس په تھرو باندې اکسس کوي هم دا څه ده نو دلته کې خدا درې بټنې دي کنه صحیح ده دا زموږ لی اوټ دی د دې ایونت هینډلینګ به کوم ځای کې کومه دلته په جاوا کې به وګورئ نه چې بټن کلیک شنو هغه نه وسکار اخلو نو اوس دا بټن او دا بټن او دا بټن مزه په جاوا کوډ کې څنګه اکسس کوم د آی ډیز په تھرو کوم او دا به یونیک وي یونیک مینس ته دوه بټن له سیم آی ډی نشي ورکولای ټیکسټ پای کې بهشکه سیم کې دی شي دام کلیک می کې دی شو دام کلیک می کې دی شي خو آی ډی وسوي آی ډی بل دغه چینج وي صحیح ده نو په دې باندې پوه شوي آی ډی خو د آی ډی فل حل هم ته ضرورت نشته ځکه چې موږ په جاوا کې فل حل کوډ نه کوو خانو بټن چې دی تاسو فامیلیار یې چې څنګه تاسو سره د پرفارم کې سبمټ وي یا اپډیټ وي یا ډیلیټ وي نو دا بیسیکلی بټنز دی دا په دې چې موږ کلیک کو یا موبایل کې موږ دا ټچ کوو نو دې باندې موږ ایونت پرفارم کوو سکار وته اخلو خا دنه له هم سره یو بل کنټرول دی بیک گراوند باندې هم خبرو کو لکه لیټ سي دا زموږ لینیر لیاوټ دی صحیح ده او زه دې دا بیک گراوند چینج کول غواړم څه چینج کول غواړم بیک گراوند نو بیک گراوند کې تاسو کلر هم چینج کولای شئ او په بیک گراوند باندې تاسو ایمیج هم پلیس کولای شئ صحیح ده نو ایمیج سره خو فل کار نه کو بیک گراوند لکه لیټ سي زوای ما هیکزاډیسیمل کوډ کې H red green او دا blue صحیح ده نو ما چې کوم تاسو په CSS کې کلر دغه دی R.java هغه موږ یوز کو نو دا د سب بیک گراوند چینج شو دا د لینیر لیاوټ چینج شو او که زه د دې بټن نه دا چینج کول غواړم بیک گراوند زه به د بټن کې دنه ولیکم دې ټیګ کې چې بیک گراوند لیټس سي هاش CCC دا خو بلکې ما ګری کلر دی صحیح ده E6 دا ولي
ګری کلر وي ما ته ښکاري ټیک ده لیټس سے دا کلر موږ واغستو نو ان شارټ چې بیک ګراوند کلر سره چینج کیږي د بیک ګراوند پراپرټی سره دا ټول کارتا اوس د دې کې په ډیزاین کې هم کولای شي دا ما سلیکټ کو او دا ګوره بیک ګراوند راغلی صحیح ده که ته په دې کلیک کې نو تا ته مکمل دغه کولو شي پیلټ شانته هغې کې بیا ته سلیکشن هم کولی شي دا کنه استاد جي صحیح ده نو دا کلرز دي خیال هم دی دا مختلف کلرز په دې کې پری ډیفاینډ کلرز دي لکه زه ورته یم چې لکه دا کلر ورته ورکړم څه چلو شو په ده باندې ټیک ده نو سړی خفه دی خو ده ښه او دا ټیکسټ کلر هم تاسو چینج کولی شئ ټیکسټ سایز هم چینج کولی شئ دا د ټیکسټ بیا پراپرټیز دي ټیکسټ فیملی دا ټایپ فیس دی ټیکسټ سایز دی ټیکسټ کلر دی ټیکسټ سټایل دی لکه زه غواړم چې دا کلیک مې د سره شي بولډ دا به زه بولډ کوم اټالیک دی شي نو بولډ او اټالیک شو صحیح ده ټیکسټ سایز به زه دې ځای نه چینج کوم نو ګوره دا په ایس پی کې دی 24 ایس پی ټیک شو نو ټیکسټ کلر دې ځای نه چینج کړي لیټس سی دا ته چې دا کولای شي صحیح شو ډېر ښه نه ښکاري وایټ کړو دا صحیح شو ټیک ده نو دا ټول پراپرټیز دي چې کم کنټرول تاسو سلیکټ کړی وي دا پراپرټیز تاسو دې نه چینج کولی شي ټیک ده او دې ځکه به اتوماتیکلی دا کوډ چې کوم دی جنریټ کیږي به ټیکسټ کلر هم دا دی رالو ټیکسټ سایز هم رالو ټیکسټ سټایل هم رالو بولډ او دا پایپ ساين او اټالیک مطلب دواړه پراپرټیز په اپلای شوي بولډ پلس اټالیک صحیح شو خبره څه کنفیوژن هم نشته او موږ کوم لیاوټ کې کار کوو لینیر لیاوټ کې او اورینټیشن حاضر سات د دې څه دی ورټیکل نو ځکه دا بټن موږ ته ورټیکل ښکاري کدا زه هوریزونټل کم نو سبا کېږي دا بټن به هوریزونټل وشي خو اوس هغه بل ته ځای نه میلاویږي ځکه چې د دې ورت چې کوم دی هغه 200 ډي پی دی دا به موږ ریپ کنټینټ کو نو بیا موږ خیال ساتو چې څه ورته وایي مګر ډیزاین به موږ د ریکوایرمنټ مطابق کوو سیده دا کلاینټ ماته ویل چې دا ډیزاین داسې پکار دی بټ دلته دا بټن پکار ده دا خو جست تاسو پوهیم صحیح ده کنه ښه نو داسې به وکړو چې دې نه به دا دوه بټنې ریموف کړو نو اوس هم سره صرف دا یو بټن ده صحیح ده د بټن نه علاوه چې بل کوم کنټرول دی نو هغه ته وی ټیکسټ ویو د څه کار کوي د لیبل کار کوي د څه کار کوي لیبل لیټس دا ما اوچت کو دلته دا ما پلیس کو چونکه هوریزونټل لیاوټ دی نو دا دلته هوریزونټلی راځي ټیک ده لینیر لیاوټ دا چې کوم بیک ګراوند دی دا خام او دا سو دا ورټیکل نو هغه ټیکسټ ویو چې کومه ده هغه سره لا دا بټن خطر رااله ښه نو چونګه دا ورټیکل لینیر لیاوټ نه پدې کې دا ترتیب چې کوم نه دا میټر کوي هغه دا ټیکسټ ویو ته چته کې دا دې ځنه ما کټ کو او ما د بر پلیس وندا او بر راځي صحیح شو دا ترتیب چې کوم نه دا پدې کې میټر کوي په فلو په دې لینیر لیاوټ کې اصل کې دا ما شاندې څنګه په جواب موږ فلو لیاوټ یوز کوو خو یو تاسو ګرافیکس کار نه کوي جواب دا پروانه کې اچھا نو اوس ګوره دا ټیکسټ ویو ډیره چونه شاندې دا ښکاری نه ټیک ده نو سبق د دې مونږه د ځنه ټیکسټ سایز هم سیوا کولای شو بولډ مې کو او ټیکسټ سایز مې ورته کولای سي 24 اس پی او ټیکسټ کلر هم ورته چینج کولای شو لیټس سے دا ټیکسټ کلر شو صحیح ده نو ټول پراپرټیز چې کومه بټنې د پاره وي ورته هایډ هم د دې خامخا وي صحیح شو خبره
بیک ګراوند هم د دې چینج کولی شو بیک ګراوند دې سره ار پراپرټیز هم ته شو کولی شو چې کوم فریکوئنټلی یوز کیږي هغه هم ته یوز کولی شي او اوس دلته کې ماته بیک ګراوند شته نه ښکاري کنه زه به سیمپلی دې ځای کې ولیکم بیک ګراوند سرچ به کوم اوب سو کی سوري دا آی ډي دې نه مخکې شي بر دا کوم سرچ ته دا په دې کې وزولي کوم بیک ګراوند نن آی ډي خبره واقعي چې خبره کله چې بي ای سی ولیکم نو دا ما ته ټول هغه دا وخی خو نه مو خنه بس چې نه دی سي بیک ګراوند دا دی بیک ګراوند صحیح ده اوس موږ دا یې ډېر ایزلی چینج کولی شو او دا سب بیک ګراوند زه چینج کوم د ټیکسټ ویو صحیح شو دا ټیکسټ ویو بیک ګراوند شو نو دې پورې خبره کلیر ده کنه خا اوس راځو ایونت هینډلینګ طرف ته لکه لیټس سي دا ما سره ټیکسټ ویو ده او دا ما سره بټن ده زه چې په دې بټن کلیک کوم نو څه دی وشي د دې ټیکسټ دا چې کوم ټیکسټ په دې لیکل شوی دی دا لري چینج شي په دې هلو ورلد راشي IntelliLogics دی راشي پوینټ کلیر دی د دې چې کوم ټیکسټ پراپرټی ده ټیکسټ کوم دی دا ټیکسټ دې کې څه لیکلي دي ټیکسټ لیټس سي کې مو لیکلو هلو ورلد صحیح ده زم چې کله دا بټن زه کلیک کوم نو څه دی وشي د دې هلو ورلد په ځای دی راشي IntelliLogics خو دا موږ رن ټایم کې کو چې کله زموږ پروګرام رننګ کنډیشن کې وي نو دې لپاره موږ چرته زموږ د جاوا کوډ طرف ته ځکه چې ایونت هینډلینګ به موږ ټول په جاوا کې کوو اپ ما لانچ کو نو دا زموږ بټن دا کلیک می په دې چې کلیک کوم دا چې کوم ټیکسټ ته دا چینج کولی صحیح ده نو تاسو ته مو وی چې دا ټیکسټ یوز اکسس کوم د جاوا په کوډ کې نو دې ته بسور کو دې ته آی ډي ورکو نو زه رالم دلته او دلته کې زه آی ډي ورلم ورک لیټس سي ټي وي ټیکسټ ویو صحیح ده شارټ او دا څه شی دا بټن ده نو که تاسو ګوري د بټن دا کومه پراپرټی لیکلې ده اون کلیک او لیټس دې ته مو وی پروسس فی الحال آی ډي ته ضرورت نشته صحیح ده ځکه چې کوم د ایونت هینډلینګ ټیکنیک زه یوز کوم هغه کې د دې آی ډي ته ضرورت نشته زه ورته وایم چې کله بټن کلیک شي نو کوم میتھډ دی ایگزیکیوټ شي دا پروسس میتھډ چې کوم دی دا دی ایگزیکیوټ شي نو دا میتھډ به چرته ډیفاین کوم دا به زه راځم او دلته کې دې ځکه به زه دا ډیفاین کوم نو دا غي طریقه دار چې زه لیکم public void process او دا یو argument اخلي د view type صحیح ده دا طریقه ده public void process جی دا لکه سات کې ډیسکس کوو صحیح ده دا یو پیرامیټر دی یو argument دی صحیح ده خو دا لکه سات اګنور کړئ دا بل لکه سات پس ډیسکس کوو بیا نو دا پروسس ما ډیفاین کو که تاسو دې کې عثمانه غلطیم کې دی چې لکه لیټ سي دا اسمانه پاتې شو اوس دلته کې بدل سپیلنګ دی آل دا بدل دی نو سټیل مسله ده نو کته یې چې دا څه د غلطۍ چانسز دي نو اسانه طریقه دا چې دلته راشه او په دې باندې الټ انټر کا صحیح ده او دا دای سې کې کریټ پروسس ان مین اکټیویټي بس دلته انټر کا نو ته په خپل کریټ کی بجدا چې ته په خپل لیکل کې نه هاي کې ټایپینګ میسټیک کې دی صحیح شو نو موږ سو په الته کې الټ انټر کو او هغه ته وشره دا میتھډ ما د لپاره کریټ کا صحیح ده فی الحال زه یو پرنٹ میسج ورکوم اس اوټ بٹن کلیکډ صحیح ده ها دا اپ ما لانچ کو نو زه چې په بټن باندې کلیک کوم نو په کنسول کې بس راځي بٹن کلیکډ
نو دا کې کنسول به زه د لاګ کیټ کې اکسس کوم صحیح ده دا که تاسو په باټم کې وګورئ دی سی کړی دی لاګ کیټ په دې کې هم تخکړی او زره دا بټن ما کلیک کا سوري دا زور لا لانچ شوی نه دی console هذا د سی وو چې ډایرکټ به موږ دا چینج کو د سره دا موږ اصل کې لاګز ډسپلی کوو صحیح ده په دې رن دا کې راځي صحیح ده بټن کلیک څنګه کلیک کی هغه ته ما باندې زه خیر ده او لکه دومره چې کله ټیسټینګ کوو نو دا پرن کې دا کوو صحیح ده کنه او زیاتره موږ دا لاګ کیټ یوز کوو خو بهرحال موږ داسې کوو چې ډایرکټ چې کوم زموږ دغه دی جنی موشن کې چې کوم ټیکسټ ویو دی دا چینج کوو ښه نو دا به چینج کو نو پہله خو د دې یو ریفرنس زما پکار دی نو زه راغلم دلته د مین اکټیویټي ته او دلته کې ورته ما ووایي ټیکسټ ویو الټ انټر دا به امپورټ شي ټیکسټ ویو دا ما یو آبجیکټ ډیکلیئر کو یو ویریبل مې ډیکلیئر کو دا د جاوا کلاس دی سوري دلته کې دا کلاس دی سیده android.widget.textView دا موږ سره دلته په دې widget پیکیج کې دی اوس دا چې کوم ټیکسټ ویو دا به موږ سره لینک کوو دې ځای کې به دا ریفرنس دا کوو نو دا غي طریقه دا موږ وایو چې text view is equal to find view by id r.id اله کې ولما ټي وی نوم ورکړه نو دې سره سوشي دا چې کوم ټي وی دا ټي وی دا ټیکسټ ویو دا زوز د دې ویریبل په تھرو ایکسس کوم set text یا set background وغیرہ وغیرہ زبې دې ځنه ایکسس کوم ټیک ده کنه نو زم چې کله دا بټن کلیک شي دا پروسس دا میتھډ ایگزیکیوټ شي نو سو کا چې کومه دا ټیکسټ ویو دا text view dot set text set background set text color دا ټول هغه پراپرټیز توس پروګرامټیکلی دا کولای شي وخت چې کوم ته په دغه کې ښکاري وي هغه ډیزاین موډ کې لکه چې دا ټیکسټ ویو ایکسس کوم دا ټول پراپرټیز دي صحیح ده دا کوم دلته کې ډیزاین ټایم کې کو چې کله زه بیا رن ټایم کې چینج کوم به زه پروګرامټیکلی دې ځنه کوم نو زه ورته ما text view dot set text IntelliLogics صحیح شو خبره او ایپ دوباره لانچ کو کلیک کوم ولې باندې کلیک onClick مونږ ډیفاین کړی دی نو دا ټول اسانه طریقه ده د بټن onClick دلته ډیفاین کا میتھډ نیم ته ولیکلو ته چې لکه دا بټن کلیک شنو دا میتھډ یا دا فنکشن دی کال شي ایگزیکیوټ دي شي نو پای کې موږ سکړی دی هغه کې موږ دا ټیکسټ کوم دی هغه چینج کړی دی r.id یا r.layout دا r څه شي
دسې دا چې دا آر چې کوم دی دا یو آټو جنریټډ فایل دی. څه شی دی؟ آر چې کوم دی R is a auto generated file by Android Studio. کلم چې زده کې XML کې widgets واخلم لکه دا text view دی دا linear layout دی نو Android Studio څه کوي دا خپل اسانتیا لپاره د دې یو R فایل جوړ کی او د دې له کې IDs ورکړي په خپل automatically. نو چې کله بیا زه سرچ کوم لکه دا text view زما په کار دی نو زه وایم چې r.id.textview دا صرف Android Studio خپل پرفورمنس لپاره د انټیجر IDs ورکړي. اوس دا کوم ځای کې دی زرا لم دلته پروجیکټ کې اپ تا کوم ځای کې ودا ملوي صبر وکړه دا ما همیشه رکی دا تخکاری دا R فایل. اوس ګوره public final class R صحیح ده دا یو کلاس دی او نوم یې څه دی R دی. اوس په دې R کلاس کې دنه یو بل کلاس دی ID. public static final class ID ٹھیک ده. نو کته ته یاد وي زموږ هغه ID سوا د څه لپاره و د ټي وي لپاره و نو دغه که زه سرچ کوم ټي وي دا public static final int ټي وي او دته د ځکه یو ID ورکړل صحیح ده. نو دا Android Studio څه کوي خپل دغه لپاره کوي خدل کې دا ور لیاوټ دی نو چې زما r.layout نو r خو زما د اورال کلاس دی کنه او په هغه کلاس کې دنه بیا هم سره د لیاوټ کلاس دی ID هم دی او لیاوټ هم دی ایگزیکټلی. اوس کله زه وګورم په کلاس لیاوټ کې کلاس لیاوټ نو دا لیاوټ کلاس دی او په دې کې هم سره مین اکټیویټي و په دې کې زرا شم نو دې کې هم سره اکټیویټي انډرسکور مین وي دا ښکاري ته کدا فایل زه ډیلیټ هم کما R ما ډیلیټ کو صحیح ده. نو اوس ګوره R نه ښکاري ده اوس کدا دغه ز بیلډ کوم دا پروجیکټ ریبیلډ پروجیکټ نو دی بس کې دی اتوماتیکلی دا R به دوباره جنریټ کی دا Android Studio خپل کار دی صحیح ده کنه دا آټو جنریټ کیږي او دې سره موږ چیرټ چاړم نه کوو چې دی اوس دا نو چې کله زموږ په XML فایل کې ایرر وي نو دا R فایل نه جنریټ کیږي نو دا R فایل نه جنریټ کیږي زموږ پروجیکټ هم نه رن کیږي. کمانه په XML لیاوټ فایل کې ایرر وشو یا هر یو XML فایل کې مسله رااله نو بیا زموږ پروجیکټ نه بیلډ کیږي صحیح ده. نو اوس چونګه زموږ XML فایل کې خو غلطی نشته کنه ګوره R د خپل جنریټ کو په دې فایل کې څه غلطی نشته کوډینګ کې څه ایرر نشته او کله چې موږ څه غلطی وشي ټیک ده. نو اوس اله کې به R فایل نه جنریټ کیږي کته بیلډ هم کې نو بیا زموږ پروجیکټ نه کیږي. نو په R باندې پوه شئ دا R یو آټو جنریټډ فایل دی او په دې کې IDs پرتی وي د هر یو ویجټ د هر یو لی آوټ او دا جست هغه سرچینګ کې څه کوي فاسټي دا Android Studio خپل ځان د پاره دا کوي کینی اذروایز زه به سرچ کوم په سټرینګ باندې دا سټرینګ دی دا ټي وي یا زه په دې باندې کوم چې لکه ماته دا ټیکسټ ویل چې پای کې هلو ورلد لیکل دی نو دا سرچینګ دران دي چې څنګه په ډیټابیس کې هغه انډیکسینګ دا یک تقریبا هغه سره یو له سره د انډیکسینګ دی دا R فایل کې رالو واپس Android ته نو دا ایونت هینډلینګ دی صحیح ده. اوس زو لګ فردر پدې کې لګ نور کار کو اوس بل ویو دا کیسه به حل شي صحیح ده دا چې کوم دی دا مسله به وصل شي. لټ سه دلته کې ما سره درې بټنې زه د څه کوم چې دا خوا کوم دا ټیکسټ ویو ما اخوا کو او دا بټن ما اخوا کو
صحیح ده نو سره بالکل یو بلانک دغه دی او دې کې دا پروسس هم نشته او دا هم اوس ایرر راکې ځکه چې ټیکسټ ویو نشته زه ما دلته کې زه درې بټن اخلم ټیک ده دا یو دا دوا او دا درې ټیک ده دا بټن شو ریډ دا شو گرین او دا شو بلو ټیک ده خبره دته ما آی ډی ورکا BTN red دته ما آی ډی ورکا BTN green او دته ما آی ډی ورکا سوري دا ټیکسټ ده دا BTN blue زم چې په دې بټن کې په هر یو بټن کلیک شي نو دا چې کوم دا لیاوټ ته د لینیر د دې بیک ګراوند کلر د چینج شي نو دې لپاره د لینیر لیاوټ آی ډی هم پکار ده ځکه چې زبر دا ته بیا د جواب په کوډ کې اکسس کوم لټ سره ته مو وي کنټینر ورته مو وي صحیح ده دا چې کوم لینیر لیاوټ ته دا وایډ ایریا دې ته ما سو وي دې ته ما آی ډی ورکا کنټینر دا صحیح شو لا پاتې شو ټیک شو دا کنټینر شو او دا بټن ریډ بټن گرین او بټن بلو نو زه راځم او دلته کې زه وایم اون کلیک یا زه وایم چې ریډ کلیک صحیح ده او په دې باندې ما الټ انټر کو او دا میتھډ ما کریټ کو خو دې نه پہله زه د څه کوم چې دا لینیر لیاوټ ریفرنس جوړوم لینیر لیاوټ لیټس سے LLM او LLM به څه برابر شي find view by id r.id.container آیا ما کنټینر ویلو کنه آلته نو دا نمونه سیم هم کې دي چې د تم ته کنټینر ویلې شي او آلته کې په XML کې هم سیم کې دي شي صحیح ده نو چې کله ریډ بټن کلیک شي زه ورته وایم LLM.set background color dot red صحیح شو الټ انټر کلر به امپورټ شي نو اوس که زه دا دوباره لانچ کوم او زه په دې ریډ بټن باندې دا کوم نو څه به کیږي کنټینر چې دا ورټ شي ځکه نه یار گرین او بلو به کار نه کوي دا دی ایونت هینډلینګ لهم نه دی کړی خو ریډ سره به سو شي دا به ریډ شي صحیح ده نو ان د سیم فیشن موږ بس کو د لپاره زرالم او دلته کې ما ډیفاین کو اون کلیک او دلته ما وی گرین کلیک صحیح ده او په دې ما الټ انټر کو او دا میتھډ ما کریټ کو بیزیک صحیح ده نو LLM.set background color dot green نو اوس ما دوه بټونو لپاره هینډلینګ وکړم نو ریډ بم کار کوي گرین بم کار کوي او دا نه پس بیا بلو د پاره هم کار کوي همدا سره دا ریډ شو دا گرین شو صحیح ده خو بلو ویل ناٹ ورک نو زه به اوس کوم بلو د پاره هم دا کوم بلو د پاره هم دلته کې ما اون کلیک ډیفاین کو او دې ته مو وی بلو کلیک صحیح شو او دا ما ایرر راکې دغه چې دا میتھډ الټ نشته الټ انټر سو کا دا میتھډ کریټ کا او LLM.set background color dot blue ټیک شو نو ریډ گرین بلو
ډېر په اوږده راته وشو که نه نو هماغه طرف ته زه راځم لټ سې ما سره لس بټنې دي سپوز نو زه به لس میتھډز ډیفاین کوم ریډ کلیک گرین کلیک بیا وایټ کلیک بلیک کلیک نو زه یار چې دا خو ډېره ګرانه شوه زه هم چې دې ځای کې د میتھډ یو کال کېږي صحیح ده لکه زه هم چې دې دپاره د کال شي لیټ سې کلر کلیک یا کلر کلیک یا کلر کلیک ښه نه ښکاري چینج بیجي چینج بیکګراؤنډ لیټ سې او دلته مو ووي چینج بیکګراؤنډ او دلته مو ووي چینج بیکګراؤنډ صحیح ده نو اوس که دا بټن په دې درېونو کې چې هر یو بټن کلیک شي میتھډ به کم یو کال کېږي یو میتھډ به کال کېږي دا میتھډ خو ختم شو که نه صحیح ده اوس مسله دا ده چې میتھډ یو دی او هلته نه ویجټس ډېر دي نو که زه په دې کې ولیکم چې LLM ډاټ سیټ بیکګراؤنډ کلر ډاټ ریډ نو دې کې مسله دا ده چې زه هر یو بټن کلیک کوم او نو څه به کېږي ریډ به کېږي نو دا خبره ټیک نه ده لیټ سې دا بلو ما کلیک کا بیکګراؤنډ ریډ شو ولې ځکه چې دا میتھډ کال کېږي او تا وایي چې بس ریډ کا اوس پته به څنګه لګي چې دا میتھډ د څه په وجه کال کېږي نو هغه انفارمیشن دی ویو ته راځي صحیح ده که دې ځای کې ریډ بټن کلیک شي نو د ریډ بټن انفارمیشن دی ویو ته راشي که گرین کلیک شي د آبجیکټ انفارمیشن راشي او د دې آبجیکټ نو زه به دې ځای کې زه اف سره هم کولی شم او زه سویچ سره هم کولی شم زه ورته وایم چې اف view dot get id دا چې کوم view ده د دې id روچته کا او کدا id برابر شي د س د r.id.btn red نو بیا سو کا بیا خدا کارو کا else if view dot get id کدا id برابر شي د س r.id.btn green نو بیا سو کا llm dot set background color dot green او else if view dot get id کدا برابر شي د س r.id.btn blue نو بیا دلته کې سو کا llm dot set background color dot blue اوس میتھډ یو دی زه بیل میتھډز نه جوړوم خو بس ګورم چې د سورس څه دی دا څه پوجا کال کیږي او دا غي مطابق بیا زه سو کوم د پای کې ایون هندلینګ کوم نو تا ته اوس آوټپوټ چې کوم دی هم هغه ملاويږي چې کوم وخت هم سره بیل میتھډ سره ملاويږي red green blue صحیح شو خبره بس ته نن د پاره کوم مخکې زو بس په